السلام علیکم ملګرو، دا د خانوزۍ پشین روډ دی چې پر سرخاب تر سوی دی. د دغه بار بار خلکو ډیر شکایت هم کړی دی. د دا روډ یو ډیر څلوېښت واره ابتتاح هم سوی ده. دا هر ورځ دا درې اکسیډنټونه پر کژي دا ګاډۍ نه ناوښکې ده. دا روډ به موږ در ښکاره کړو چې دا روډ په کوم حالت کې دی. نو دا خلکو بار بار احتجاج هم کړی دی، روډ هم بند کړی دی. د روډ یو کار نشته، یوه مداوه نشته. دا روډ دا ته راغلی، دا ګاډۍ دالته دی را روانه والا، دالته اوښکې ده. د روډ کار دغه سړی وی واره شروع سو، دا کلي والا وی. دا خاص موږ پر موالی یو، دا ګاډۍ اوس اوښکې ده. نو انسانان هم څو واره کې دغه سوي دي، کښیدان سوي دي. بار بار د داخل د دا شیانو یادیانی ورکوي. بهرحال نه سرکار چورت کې وی، خلک خپل سیاست پر کوي. دلته ابتتاح یې وکړي، نوم په وباسي. اوس دا ګاډۍ اوښکې ده، د خوارانو غدار چاسې ده. موږ خو نور نه یو خبر. ملګری ستړي مسئ، څال دې ښه یست؟ صحت برابر دی؟ ته ښه یست؟ شکر دی. دا ګاډۍ د کوم ځای کې والا ده؟ دا خو د تیلو. موږ به ورسو وبې ګورو دا ګاډۍ والا سره به مال وکړو. ګاډۍ د لغ ځای کې د خسوګي ده. دا پر موالی د خانوزۍ پشین روډ چې پر سرخاب تر سوی دي. دا ګاډۍ پوړې مخ پرته ده. نو بار بار خلک هم کې وپات کښیدان سي. السلام علیکم. ستړي مسئ، څال دې ښه یست؟ صحت مو ښه دی؟ شکر دی، خیر دی. دلته خو همیاشت شته اکسیډنټونه کژي، خلک کې وپات سوي هم دي. ته یې به هم بار بار پر دغه ګایدلی یست. دغه ګاډۍ خو نن دغه د پرته د روډ موږ ورښکاره کړي وو دا خلکو ته. نو ته یې د دغه لیاو چا ته ویلي یا د دغه به یو شکایت کړی؟ مطلب زموږ ایم این ایم خپل والی، ایم پی ایم خپل والی، ووټونه هم ورکړي وو. دا روډ یوه مداوانه ده. سوګي دا روډ هغه سره دی، خلک مري، دا آبادي هم دلته ډېره ده. مطلب د دغه به یو دغه نس پر مخې موږ پلونه وکتل، ډېر په خسته حالت کې وو. پلونه مو وکتل. اوس دغه ډرایور به موږ در ښکاره کړو. د ګاډۍ والا د دغه خوراکي دغه سوی دی. ډرایور یې هلته لوړ پر دا ګاډۍ ختلی دی. نو اوس والا ولم دوستو، یہ اس ګاډۍ کا جو ہے یہ مالک ہے، یہ اس کی گاڑی ہے. السلام علیکم جناب. جناب آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ پنجگور سے. اچھا، یہ گاڑی میں تو کوئی جانی نقصان تو نہیں ہوا؟ تھوڑا ٹھپی ہے. وہ ہاسپٹل میں ہے؟ اچھا، تو گاڑی کو تو زیادہ نقصان نہیں پہنچی؟ نقصان تو پہنچ چکا ہے، وہ تو ہم بھی دیکھ رہے ہیں. اچھا صحیح ہے، ٹھیک ہے. ہم نے بھی بار بار اس کی شکایتیں کی ہے، مگر آج تک اس روڈ کو کسی نے بھی توجہ نہیں دی. نہ سرکار اس کو توجہ دے رہی ہے، کیونکہ اس پہ بھاری ٹریفک بھی ہے. لوگوں کے کروڑوں ارباؤں کا نقصان بھی ہو رہا ہے. یہ لوگ جو ہے ادھر، ان لوگوں کا بھی قصور ہے. یہ لوگ جس کو ووٹ دیتے ہیں اسے پوچھ گچھ نہیں کرتے کہ ووٹ تو ہم آپ کو دے رہے ہیں، مگر آپ ہمارا کوئی کام نہیں کر رہے. تحصیلدارو دسی کار دا نه دی، هغه انتظامیہ دا نه اوا ٹھیک دی. دا سیدی روډ له خبره اتلیش دا روډ ونی چاندي وو. دا سره جان دی، دا خوتانی دی، خامخا د دوی گشت دی. دوی لازم ده چې دوی به خامخا. مطلب هغه سیدی، هغه خونو دا خونو سره په دغه دغه کار نه وی.
دوی باید چې دغه شکایتونه بار بار کړی وای. دوی ولې د دوی پر دغه ځای دغه ډیر دی مردا لکه څنګه می خړاله وران چې دا را لې کار شروع کی یو ورځ بل ډوزر وچل دی دا بل ورځ په ډبل ټاپ لاړی دا سره تیز لاړی موږ بیا خبر نو است چیر لاړی نو تیل از ام ان ال ال ام پی ال په وښ پوکس دوی پر اقتدار او تیورلس دل شپې کوي چې کدا را لې کار شروع کی نیمه لاندې وکي لږه بالا د نگان دي زرالاند دا کار وکړ بل ورځ موږ په خبرو نه بل ډوزر ستنه ټیکدار ته یو شین صحیح چاله موږ بلار ټیک دغه حالات دغه ژوند دي ته توګه د شپې په څلور بجې وایي سره در په در پټو دا نه مګاړي دي چاله نه مګاړي الحمدلله په دای ټوک نه دی مړه دا لاندې شپښنه خوړه کې وایي چې په کې دوه مسلمانان ځای پر ځای مړو صحیح دا به موږ اوس په کرینو کاجو دغه روړ دی نه بل ډوزر ستا نه ملازم ستا نه سرکار شای ستا تنخواه اخی کور ناشته هیڅ وک نشته او ټیک څخه باید د بندر والا او د مدد والا موږ نه راځي نه راځي کم څه کم دا کیناره خو به صفه کوله صحیح دا روډ ټکټر خو درایستل و یار داس ما به نړول و موږ به سلسل په ور کړی و موږ به دا روډ نه کینای کینای یو سړی خو ما ته معلوم دی چې هغه ډیپټی کوي لکه زموږ د کلی نجوس موږ ورته وایو نجم الدین صاحب یو هغه کوي یو مد افضل کوي د بلانی ګاندی والا یو حاجی خیر محمد مخ کوي فقہ څخه به دا روډ لګي هغه سه زندي په موټر چې یو ګډ یو الک دی ماشال د ملک وراره دی الله ته ځای دا غلک بس ټیک دی دا نور ته مالاله مشتری ہدایت وکړي لاړو تلار.